دا مسجدو دا د جمعاتو ویډیو دا کم از کم یو سړی امداد کوي نه لس روپې مې امداد دی امداد کوي هغه لک روپې مې امداد دی نو که دغه هم نشي کولی نو د الله د کور او د مسجد ویډیو دا او د قاری صاحب د زړه خواهش دی کم از کم د الله د رضا دپاره شیر کې نو چې دا تاسو شیر کې زه بار بار دا وایم په تا ته به ثواب میلاویږي سبا لکه دغه مسجد له څوک ځای ورکي دغه مدرسې له څوک ځای ورکي په هغې کې علما سبقونه وي قاریان پکې حافظان کیږي مدرسین پکې لګیا وي سبقونه وي نو تا ته به الله تعالی د هغې اجر او ثواب درکوي دغه به یو میټر وي تا پسې به روان وي صرف په دې یو خبره باندې چې تا ولې یو ټک ورکړی دی او تا یو ځل شیر کړی دی شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې بخونکي او مهربانه دی اختریب عمرزی یم تاسو ته حاضر یم راغلی یم مومن د ایجنسۍ کې راغلی یم د قاري عبدالوهاب صاحب خواله راغلی یم هغوی راسره رابطه ساتلې وه هغوی ژوند څنګه دی په دغه باندې به هم خبرې اترې کوو هغوی چې د کوم مقصد دپاره زه راغوښتی یم په هغې مقصد باندې به خبرې اترې کوو د هغوی یو د زړه خواهش دی خواهش یې دا دی چې زما یوه مدرسه وي او په هغه مدرسه کې ځکه چې دا مفتی دی عالم دی حافظ القرآن هم دی نو دا علم سره سره بیا د انسان دا خواهش وي چې زه علم ترلاسه کمه او دا علم چې کوم دی بیا په دغه امت کې خور کمه او دغې نه خلک فایده واخلي نو هغوی طرف ته به ورځم هغوی سره به خبره کوم خو د ټولو نه مخکې زه دغه ټولو پښتنو وروڼو ته دغه یو خواست کوم چې دغه ویډیو واورې وګورې او د الله د رضا دپاره دا شعر کې چې کوم ملګري دا شعر کې د ثواب په نیت باندې الله تعالی به هغوی له د هغې بدلې هم ورکړي او دویمه خبره دا ده اهم چې کوم شتمن خلک او دا الله د رضا دپاره هغوی د مدرسې دپاره ځای غشتل غواړي بیا هغې کې تعمیراتي کار کول غواړي نو هغه سکرین باندې چې کوم نمبر دی دغه د قاري صاحب نمبر دی د مولوي صاحب نمبر دی په دغه نمبر باندې تاسو دوی سره رابطه ساتلی شي او دوی سره خپلې خبرې اترې شي قاري صاحب ډېره زیاته مننه کوم ستاسو تاسو مونږ سره رابطه وساتله او د دغه ښکلي کار دپاره د دغه مدرسې د جومات ته کار دپاره مونږ تاسو له رالو د الله د رضا دپاره غواړو چې دغه میسج دغه پښتنو ته ورکوو نو څه به وایې جی بس الله پاک هم ډېر خوشحاله او آباد لره چې تاسو دومره مونږ له رالی او دا داسې کار دی چې دا یو بهترین کار دی او دا یو قسم د چې کوم دی صدقه جاریه ده او تاسو ما راوغوښتلی دې لپاره او د دین مخکې چې کوم دی لږ به تلاوت وکړمه او زه یم چې د عوامو ته دا مرورسي او عوامو ته چې کوم دی دا په دې سکرین په دغه باندې چې کوم دغه ښکاري زه یم چې دې ثواب مو ته ورورسي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بس زخودي لکه په دې دنیا کې چې کوم دی بهترین خلک او نیکمله خلک شته دی چې دوی لکه تاسو ته هم ویلي ما زما داسې یو ښایسته ښکلې مزیدار مدرسې لره له ځای واغستلی شي او په هغې باندې مدرسه جوړه شي ښکلې مزیداره او لکه احادیث مبارک دی خیرکم من تعلم القرآن و علمه وای تاسو کې بهترین ها کس دی چې کوم په خپل قرآن زده کی او نورو ته هم وښایي بس زه خو یم چې دا به یو قسم نه چې کوم دی صدقه جاریه او داسې شتمن خلک تاسو ویلي شتمن خلک هم شته نیکمله خلک هم شته چې هغوی زما دپاره چې کوم دی که عرضې کی
نو خدي خاريو اړه خت زکه خدي چې دغل تک چې کم دي سہولیات خډیر وي او پني باندو زه کې لګه چې کم دي زیا غستل او به مدرسه جوړول خو هغه سہولیات پني د مدرسې نو تاسو ته دا عرض کړو تاسو ټولو ته عوامو ته چې کوم خلکو ته چې کم دي زه په سکرین باندې ښکارم نو مالې د مدرسې د پاره زیمو اغستلې شي او تعمیر دې مو کړلې شي خاري سي باندې الله تعالی ډېر لوی فضل او رحم کړی دی چې فقط قامت باندې دوی تاسو ګور ډېر کم داسې خلک چې کم دي دا په اولس کې چې کم دي بیا بل ته محتاج وي او بل ته وي ما او پالا خدا د قاري سي ډېر غټه خوشنصیبی ده او خوشبختی ده او دا هغه مور او پلار والد محترم وفات شوی دی نن بداغوی خبر چې کم دی روخانوی په دغه خبره باندې چې دا دوه وروریان دي دلوهاب صاحب او عبدالله صاحب چې کم دی نو دا دوه وروریان دي او د الله تعالی ډیر لوی کرم او رحم دی چې په دغه حالات کې خپل بچی علم ته کینولې دي او علم یې کړی دی خو مونږ قاری صاحب لراغلی او قاری صاحب ماته وی چې اختر یو بتره شو مونږ د پاره پروګرام وکا نو خپل خوشکسمتی ګڼم چې دغه د دین د پاره دغه نیکمل کار چې کم دی نو دغه ایا مونږ ته اورغه او زه بار بار دا وایم چې کم ځکه د جمعه د مسجد او د مدرسې ویډیو وی بالکل زما نمبر په پیج کې مشته په یوټیوب کې مشته تاسو ما ته ویلې شه که هر څومره لري وي زب درځم ان شاء الله په دې کې بخپل حصہ شامل اوم او دغه د نیکی دغه کار چې کم د خپل خوشبختی غنه ما دغه سعادت حاصلول غواړم قاری صاحب دارا ته وایې چې ایلم دو 2001 لسم کې تاسو فراغت شوه دي بیا دا غینې پس چې کم دی خو دې مورم تاسو سره ده کور حالاتم دا سې دي تاسو مزدوریم نشي کولی نو دغه ژوند څنګه تیریږي یاره وسو په دی وخت چې کم دی ډیر سخت تیریږي او نن سبا چې کم دی دا خلک چې کم دی لکه روریان دا سي ودونه مدونه وکي غنه به بیل شي او ما چې دواګانو دغه چې کوم دی بوجای چې کوم انا امور می هغه ما سره ده ما ځان سره کړله ما یې ستاد ارس زیمواره ما او هغه را تخې ډېرې دواګانی گئی او شکر الحمدلله او وس چې کوم دی دا دونه وخت یې شو د هغه په دعا باندې چې کوم دی زرانګي ما او د هغه دواګان ما ته پته لګي چې د هغه دواګان ما سره دي درمن زموږ سره به هم دغه یو مطلب او مقصد دی چې قاری صاحب خو له رالو دغه د زړه خوایش ته خوایش یې سره دنیاوی نه دی زموږ بچو ته به دین خي زموږ بچو ته به علم خي نو زموږ بچي به کامیابیږي نو هغه علم تر لاسه کړی دی او علم چې تر لاسه کړی دی سده انسان مجبورې وي هغه ته دغه کور کې مورم ده او بیا کور ودان هم ده نو بعضی نیم داسی کنه چې لکه مدرسه کې مدرسي درس ولته ور کوي نو دی وجه نه داسی کنه چې ز خپل فیملی سره مې مزه چې زما کور ځان لدی ز په کور کې ځان لېما او کور والام دی او زه وته یوازې مو دا تاسو کتلی شي دوی داسې دی وجود هم داسې دی چې لکه دوی غا اکټیویټیز نشي کولې څنګه چې روغ بنیادم کولې شي نو دوی وایي چې داسی کنه چې موږ ته مدرسه ملو شي ز مدرسې سره خپل پروګرام سره برابر کې خپل فیملی ملته اوسیږي او دا غینه علاوه خو کې وسره کارې کورس اړې واخلي یا نور سره پروګرام برابر کی مدرسې سره خو کې نو ز فیملی ته وخت ورو کول کیږي او دلته طالبان سره به هم د دوی ټول ورځ وی په مدرسه کې نو سو وایي جی دغه پښتانه تاسو ته مخامخ تي چې سم هم وایي تاسو ویلي نو تاسو ته هم ویلې لکه مال لکه مدرسه جوړ کړی شي مدرسې لره لزی واغستلې شي یا کا مدرسې سره خوا کې لا مدرسه کې د نن زمالک کور می کنه نو زبدي ماشومان سره بچ کم دي خپل شاګردان سره بزه هم مصروفه ما او هغویل کا زما ډیر وخت په مدرسه کې او لږ وخت په خیر بس لکه خپل فیملی سره او بس چې څوک دا هو چې کوم دی یو قسم لا صدقه جاریه ده او څوک ځان لا چې کوم دی دنیا و آخرت خکول غواړي نو ما چې کوم خبر او کړل مدرسې لره لزی واخلي او مدرسه لره خسته خپل مزیدار مدرسه لره جوړ کړی ما دنیا و آخرت پم خسته ای او ان شاء الله موږ به ته دا واغان يم کو او شته دی په دنیا کې داسې نیک دل خلک شته دی نیکمل خلک شته دی
چې هغوی دی شیزونو طرف ته ډیر زور کوي. قاری صاحب د خپل د موبایل نمبر راته لګوای جی. زما د موبایل نمبر دی، دا مې د واټساپ نمبر هم دی او د رابطې نمبر مې هم دی، 0310-95-63-778، 0310-95-63-778. دا امید موبایل د رابطې نمبر هم دی او امید واټساپ نمبر هم دی. ډیره زیاته مهرباني خاري صاحب. قدرمنو، بس زموږ مطلب هم صرف دغه و چې خاري صاحب خواله راشو، مولي صاحب خواله راشو، د هغوی چې کوم په زړه باندې خواهش و، زه ول ډېر د لرې نه راغلم او دوی ما سره رابطه ساتلې وه چې تاسو راشئ یاره دغه صاحب چې موږ له څوک ځای راکړي او وغیره له بیا خشته مزیدار جوړ کړي. نو په د خاري صاحب خبره چې نیک دله او نیکان خلک او شتمن خلک په دغه معاشره کې ژوند کوي، نو هغوی ته دغه یو خواست کوم، خصوصا مسافرو ته چې د هغوی دغه نمبر چې کوم دی که هغوی سره څوک مالی مرسته کول غواړي نو بالکل تاسو سره کولی شئ. هغه مکمل حقدار دی، په کور کې یوازې دی، مزدوري نشي کولی، عالم الدین هم دی او د هغوی وجود د هغوی ته د مزدوری طاقت نه ورکوي او د هغې نه علاوه د هغوی کور ودانې ده، دغه درې کسان په دغه کور کې ژوند کوي، نو هغوی به د خرڅ خوراک بیمار روغ رنځور خامخا ډېر نن سبا ژوند ډېر زیات ګران دی. په دغه معاشره کې ژوند کول انتهایي مشکل دی، عام وګړي له چې روغ رمټ دی او مزدوري کوي هغه ته ډېر زیات ګران دی، نو داسې انسان ته بیا ډېر زیات ګران دی. خو بیا دغه یوه خبره دغه پښتون ولس ته کوم چې دغه ویډیو تاسو د الله د رضا د پاره شیر کې، دا د مسجد دا د جماعت ویډیو دا، که کم از کم یو سړی امداد کوي نه لس روپۍ مې امداد دی، امداد کوي هغه لک روپۍ مې امداد دی، نو که دغه هم نشي کولی نو د الله د کور او د مسجد ویډیو دا او د قاری صاحب د زړه خواهش دی کم از کم د الله د رضا د پاره شیر کې. نو چې دا تاسو شیر کې زه بار بار دا وایم، پتا ته به ثواب میلاویږي. سبا لکه دغه مسجد له څوک ځای ورکړي، دغه مدرسې له څوک ځای ورکړي، په هغې کې علما سبقونه وي، قاریان پکې حافظ ځان کیږي، مدرسین پکې لګیا وي سبقونه وي، نو تا ته به الله تعالی د هغې اجر او ثواب درکوي. دغه به یو میټر وي، تا پسې به روان وي صرف په دې یو خبره باندې چې تا ولې یو ټک ورکړی دی او تا یو ځل شیر کړی دی. قدرمنو، بس په آخره کې دغه پیغام بیا درکوم چې د قاري صاحب د زړه خواهش الله تعالی پوره کړي او موږ یې مرستیال جوړ شو. په څه باندې؟ په ویډیو شیر کولو باندې. په دغه سکرین باندې د قاري صاحب نمبر دی، په دې باندې تاسو دوی سره رابطه ساتلی شئ. د الله په امان.